چې نن د دا فوج سقوط وکړي تا جغرافیه هم نشته. زمیني موږ فدایي ته تیار یو. د افغانستان د تاریخ پوښتنه وکړي او ښه ورته معلوم ده، ټولې دنیا ته د افغانستان تاریخ معلوم ده. د مظلوم ملت انتقام واخیستل شو. موږ ډېر خوشحاله یو او موږ نن راوتي یاستو دا څو نفر د موټر کې ګرځو چې هر څوک موږ سره موږ ته قومانده کې تر تورخمې په هر ځای کې موږ هم دا خالي لاس او په تیږو هم جنګېږو. زنده باد ځواکونو مجاهدین، زنده باد فدایانو، مرګ به پولیس د پاکستان او پوځ د پاکستان دی بیمانان. ځکه چې موږ مظلوم ملت وو، دوی په موږ تعرض وکړو، دوی زموږ حق خوړلی ده، همیشه خوړلی ده. 100 کاله موږ ځورولي یاستو او موږ ولاړ یو، موږ خپل د مجاهدینو خواته ولاړ یو. زموږ حتی با غیرت با ناموس سیاسر هم ولاړ دي، جهاد ته آماده دي لکه بلالۍ غوندې چې جهاد وکړي په تورخم او په پار باډر. او دا خوران د دا فکر د سر نه وباسي. دلته ډېر غټ امپراتوریو شکست خوړلی ده. ته خو دغه مملکت یې که نن د دا فوج سقوط وکړي تا جغرافیه هم نشته. که د ما 100 دولت خوا شي خدای د اول د خوا دې خوا نه کوي، ما جغرافیه معلومه ده. تا خو جغرافیه معلومه نه ده. ته همدغه مجاهدین چې په همدغه یو ټوپک سره درشي په قرآن کې بیا طیارې ته هم لاس ورسېږي یا د اټوم ته لاس ورسېږي. او ته په اټوم خل مه ډاروې، تا اټوم معاصره ده، تا اټوم تا بادارانو سره ده. موږ خو د افغان ځواکونو نه ډېر خوشحاله یو چې هغو ته ډېر جدي جواب ورکړ او موږ دا ټول ځوانان د سر په بدل کې د پاکستان جنگ ته تیار یو. حتی په شخصي امکاناتو موږ تیار یو چې پاکستان سره موږ ټول ځوانان جنگ ته تیار یو. او موږ غواړو د امنیتي ځواکونو نه چې هغو یو اقدام کوي، موږ د هغو په بدل کې 2 اقدامه وکړو. که هغو په کابل برید کړی، موږ باید د اسلام آباد باندې برید وکړو. که موږ هوایي برید نه سو کوی، باید زمیني موږ فدایي ته تیار یو د پاکستان په مقابل کې. پاکستان د افغانستان د تاریخ پوښتنه وکړي او ښه ورته معلوم ده، ټولې دنیا ته د افغانستان تاریخ معلوم ده چې افغانستان څه رقم تاریخ لري. اوس که وسایل نه لري، پوه شوې، جرأت او ایمان خو لري. پاکستان دا نه وایي چې یو طیاره مې ورجګه کړه، په افغانستان مې بمونه ورخطا کړه، پوه شوې. د افغانستان خلک، افغانستان مسلمانان هېڅکله خپل وار هېچا ته هم نه پرېږدي. بل ښار یې اوسېدونکی داسې څو ورځې مخکې د پاکستان امنیتي ځواکونو د افغانستان په خاوره باندې بې ګناه معصوم بچیان شهیدان کړل، ظلم یې وکړ، تیری یې وکړ. او همدغسې بیا تېره شپه د افغانستان امنیتي ځواکونو اسلامي امارات بیرته هماغه رقم دفاعي جواب ورکړ او خپل هغه غچ یې ترې واخیسته. موږ ولسونه یې تر شا ولاړ یو، تر څنګ یې ولاړ یو، هر رقم قربانۍ ته تیار یو. موږ د خپل امنیتي ځواکونو سره پوګه ولاړ یو. 100% رضایت لرو د دوی دغه انتقام جویانه بلیز لپاره چې دوی وکړو. او موږ د افغانستان افغانانو همیش ساتلی. انګریزانو دلته شکست خوړلی، امریکایانو شکست خوړلی، روسانو شکست خوړلی. نو پاکستان دې په ده پوه شي افغانستان د یو ملت په واسطه ساتل کېږي. او د پاکستان خو دغه یو کرایي پوځ ده چې پاکستان ساتي. که دا پوځ نه وي، هغوی جغرافیه معلوم نه ده، نو دوی د خپل بړستنې سره پښې وغځوي، خپل هغه نه د اضافه هغه نه کوي. او د افغانستان د غیرتي ولس ده ته نه مجبوروي چې دوی سره جنګ وکړي. د جنګ کې نه د پاکستان خیر ده، نه د افغانستان خیر ده. دواړه واحد ملتونه دي، یا خوا هم پښتانه دي، د خوا هم پښتانه دي. پاکستان هم مسلمان ملت ده، د پاکستان هم. نو د موږ د پاکستان ملت نه دا خواست ده چې د خپل دغه کرایي پوځ د په دې خبره پوه کړي چې دغه بې ځایه هغه کې دوی ګټه نه ده. نو موږ د پاکستان سره صلح غواړو د ملت دپاره، او که نه جنګ ته آماده یو. او د جنګ خو دلته افغانستان خو د امپراتورۍ ګورستان ده، دلته هر امپراتوري چې راغله دلته ورک شوی. نو یوازې پاکستان خو وړوکی ملک ده، دا بېچاره به څه وکړي د افغانانو سره. او په دې بمباري او په دې تیارې د سره خو افغانان عادت دي. په دې بمبارۍ د ناتو د روسانو دلته نتیجه ورنه کړه، نو د دا 2 تیارې به څه نتیجه ورکړي. دا خو او افغانان اوس په کابل کې خلک په ښه مورال ګرځي، ښار کې هېڅ خبره نشته. هغه امنیتي وضعیت نورمال ده په ټول افغانستان کې. او خلک خپل عادي روزمره چې کاروبار ته تلل، خپل عادي کاروبار ته وتلي.
سلامونه تاسو ته ټولو درنو لیدونکو ته بالکل که پاکستان خلاف څوک یوه تیږه هم شړي موږ یې طرفدار یو. دا خو لا غټه غذا تېره شوله. پاکستان خلاف پکار ده چې د موږ هر فرد هر افغان د امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړي او د دې ترڅنګ که امکان لري او اړتیا وي باید په دې غذا کې ونډه هم واخلي. او دې ترڅنګ که امکان لري د هر هیواد چې وي چې افغانستان صرف د پاکستان دپاره باید د هغو سره منظمې اړیکې جوړې کړي تر څو پاکستان په ګونډو کو بل وار داسې غیر عادلانه او غیر معقول برید په افغانستان کې ترسره نه کړي. زموږ د اسلامي امارت هغه تحمل او صبر ته آفرین دي. دوی دومره ورته صبر وکړ خو نور د صبر هغه خبره ختمه شوه. نو آفرین دي په دوی چې کوم هغه عکس العمل او هغه متقابل ځواب ورته وویل په آفرین دي. موږ بالکل د اسلامي امارت د خپل ملي امنیتي ځواکونو سره وږه په وږه ولاړ یو او زموږ سرونه ترې قربان دي او زموږ مالونه ترې قربان دي. زنده باد اسلامي امارت او ژوندی دې وي زموږ ملي ځواکونه. دا چې افغان امنیتي ځواکونو بېګا شپه 8 بجې د پاکستاني ملیشو پر مختلف پوستو باندې بریدونه پیل کړل او دا بریدونه چې ول غچ اخیستونکي بریدونه ول. دغه بریدونه زموږ حق و او دا بریدونه د هغه بېګناه ملکي وګړو د شهیدانولو د هغوی د کورونو د بمباریو په غچ کې ول او دا زموږ قانوني حق و. بل پاکستان چې ده که دوی تاریخ ته وګورو دوی د جګړې وس نه لري. دوی ډېری جګړې بایللې دي خصوصا د افغانانو پر وړاندې دوی تل ماتې خوړلې دي. دوی د افغانانو پر وړاندې هیڅ نه وه مبارزه او په اصطلاح جګړه نسی کولی. نو افغان میړنیو امنیتي ځواکونو دوی ته ښه ځواب ورکړ. دا خو یو ملي برید و. دا په وطن باندې برید په ټولو افغانانو باندې برید ده که په هغه هر چا باندې کیږي. نو د دغه بریدونو پوره بشپړ ملاتړ یاستو. موږ په میډیا باندې هغه څه ورته وکړل چې په اصطلاح د وطن حق جوړېده او په نظامي ډګر کې زموږ امنیتي ځواکونو هغه خپله میړانه وښودله او دښمن ته یې وښودله چې افغانان څوک دي او څه کولی شي. خو دې ټولو ته د افغان ځواکونو دا بریالي بریدونه او داسې میړنۍ کارنامه مبارکه وي چې د ولس سره پخوا کې هر وخت درېدلي دي او هغه څه یې ښودلي دي چې په کار وه. هغوی راغلل زموږ بېګناه افغانان یې شهیدان کړل خو موږ نو عام خلک ټارګټ کړل. نه مو داسې څوک وژل بلکې امنیتي پوستې داسې ځایونه چې هغه له هغه ځای نه موږ ټارګټ کېدلو زموږ عام او افغان ولس ټارګټ کېده. هماغه ځای ټارګټ شول. سرتېرو خپله میړانه وښودله ځان یې په خپله برخه کې وځله او په خپل مسلک کې رامخته سول. دې ته یې ونه کتل چې څه کېږي وژل کېږم پاتې کېږم بلکې د وطن لپاره د دین لپاره د ولس لپاره د هغو بېګناه هېوادوالو لپاره چې په تېرو ورځو کې شهیدان سول دوی خپله میړانه وښودله او د ولس سره ودرېدل.